السلام علیکم ګران مینوال، زه عبد الله مسن استاد خدمت کې ځلی بیا زرمه یو مګری شاګرد ما ته کال کړو او ورسیب باندې دا څنګه چې کوم نظام ما ته کلیپ را لګلې دي نهرلی ټپی دي او نهرلی یو ټپی کړ دي یو ترس کې پهله ته کبي کې پیغام ته هغه ترس کې ټپی دي نو ارزه چې زه تاسو ته په سلو موشن کې پلی کوم ټول ملګری زده کړو کوي تیز او په سلو موشن کې تم مجھے جب نہ کھلا ماں دغه نمونه ټپی دي
دا بیا ماس کې کډ چې کوم دی هغه ورشي. ډېره مننه دا الله مو خوشاله آباد لره چې هر ځای وي د الله په امان.